ملګرو د حاجي صاحب ورور دی. دویم د حاجي صاحب سلیم الله ډاکټر رسول الله د حاجي صاحب ورور دی. مولي خان خان د حاجي صاحب زوی دی، د هغه یو زوی آصف خان ملګری. بس راځئ روغبړ به بیا وروسته کوو. خان صاحب په خیر. السلام علیکم. شیخ صاحب محترم شيخ دوابو مشرق شیخ شف مصطفى خان مصطفى راس نقه من الخطايا كما يغفر اللهم اجله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه واعيذه من عذاب القبر واعيذه من عذاب النار وادخله الجنه مع الابرار يا سيدي. اللهم اجعل قبره روضة من رياض ولا تجعله اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فاحيه على الايمان صلى الله عليه دا زموږ د اکا بسر زوی دی حاجي نظام الدین لالا دا زموږ د ګرد خاندان